راس لټول تحصیل نه وټاکي د لکي ضلع چلور تحصیلونه دي یو لکي تحصیل ده یو نورنګ تحصیل ده یو غزنی خیل تحصیل ده او یو د بیټرنیو تحصیل اوس موږ سره شامل سوی ده د لکي تحصیل 36 ویلیجونه دي د غزنی خیل تحصیل 35 ویلیجونه دي او د نورنګ تحصیل 25 ویلیجونه دي او د بیټرنیو تحصیل 5 ویلیجونه دي نو دا 36 35 25 او 5 په دغه چې به انتخابات پیش او هر تحصیل چې به د تحصیل لازم اعلی برای راست د خپل تحصیل نه وټاکي البته په 5 ویلیجو باندې تحصیل لازم اعلی جوړي دلته په 35 جوړي البته په 25 جوړي البته په 25 جوړي او په دغه ویلیجانو چې به هغه مخ چې کوم جنرال کونسل زیات ممبرانو اوس په زیات نه 3 بجې فقط 3 بجې په 3 چې به یو چارمینۍ ته رسېږي ویلج چارمین ورته وایي یا ناظم ورته وایي چې له ټولو نه زیات ووټ واخلي دغه ویلج چارمین چې له ټولو نه زیات ووټ واخلي دا چې څه وخت پاس سي او نوټیفیکیشن جاری سي الیکشن کمیشن له طرف نه بیا به دی د دې پابندي چې 3 بجې چې به اندر دا یوې پارټۍ چې شمولیت اعلان کړي ځکه د ویلج په سطح باندې چې کوم ووټونه دي آزاد دي پارټۍ په سطح باندې نه دي نو تاسو نن به گزارش دی چې د ویلج نظامت دپاره یا چارمینۍ دپاره کوم کس نامزد کوو نو اب داسې قابل اعتماد کس نامزد کوو یا به ضمانت چندې اخلو یا به د خپل کلي رسم و رواج مطابق سمجھوته ورسره کوو چې داسې نه وي چې تا موږ په ووټ باندې پاس سي چې عین موقع راشي بیا د بلې پارټۍ چې اعلان وکړي ځکه چې ګټه او نه ګټه بیا په دغه باندې ده ځکه داسې خو به آزاد پاسلی چې څه وخت دی شمولیت اعلان کوي چې په کومې پارټۍ چې دا اعلان وکړي بس بیا به د هغې پارټۍ له طرف نه د تحصیل کونسل ممبر بیا به دلته تحصیل کونسل چې ممبرانو تعداد ته کتلی سي په هغه بنیاد باندې به بیا مخصوص نشستونه په تحصیل چې تقسیمېږي چې چا ممبران زیات دي هلته به دغسې کسان وي هلته به دغسې خواتین وي هلته به دغسې یوت وي هلته به دغسې اقلیت وي حضور باندې فیصلې هم کوي او شوروالی دې جوړوي تحصیل دې خبروي تحصیل به چې کوم ضلعې ته بیا دغه انداز سره راپورټ ورکوي جزاک الله محترم शेख الحدیث जनाब हज़रत मौलाना मोहम्मद अनवर से तक मुझा मंच मौजूद था न माजूर है वो बीमार हम हुई और मुझा मशर हम दा मुझा दा ख्वाहिश भी चो तो खबरें दुआगाने दा मलगरो तौकी दा मलगरी दयाले मख्तराए सी कदाले साथ जाए नहीं तालिश की दादा मलगरी लड़ से मख्तरू कर इंशाल्लाह खुदा मामूली हरकत पाने वाला पाक तास होता मख्ता मुस्फाता जायज़ कदर ना मलगरी दीजिए लश्की मख्तर ऐसी नासी चीज़ा शात मलगरी राजी क्या वही होते जाए उसी अब्दुल वहीद साहब से दल तरह ऐसा मख्तर ऐसा अब्दुल वहाब के सर लश्की दल तरह ऐसा तजीर ऐसा मेहरबानी होकर ऐसा मुहतरम अमीर साहब चुकमा खबर होकड़ा जीगा मामूली बंदे वजाहत कौल वाण बैशे से तदावत इन मुर्चा मुड़ा पदेती के डीएनए छे और बदस तासील छे 12 यूनियन काउंसिल हो चोराओ 12 चिकुम यूनियन काउंसिल वाड़दी ये यूनियन काउंसिल छे चाची वो 2 विलेज काउंसिल जोड़ दी चाची 3 विलेज काउंसिल जोड़ दी चाची बदासी यूनियन काउंसिल ची आवाशी बचलोर है नो कोईगा बुनियाद बांधे दे तहसील छे वो 35 विलेज काउंसिल बिचोरा दी 35 विलेज काउंसिल दी द तासो मुराफा तहसील छे आ दे 35 विलेज
मेंबरानी चोर भाई 35 तहसील मेंबरान और तो वो 35 को बुनियाद माने वो सरब या मखसूस नशिस्तुना चिदे चिमुड़ा तासो चोरा न अगवाखलू जब वो पहला बुनियाद बांधे नूर मखसूस नशिस्तुना तासे हम उसका मिलावेली बाकी खबर दो करा लो खबर बला दगा चियानी दा इंतखाब खुबा जितवो कसानो मख्ता तरतीब चलेगी दा तहसील नाजिम चिदा दा लकसरंगी एमपीए चिदारे दा कसिपा दा तहसील नाजिम दे दो मेंबरान को बुनियाद मांगे नहीं दा तहसील तचिकुम तासु मेंबरान जोड़सी दा बाद खपल विलेज काउंसिल चेयरमैन हम भी और दे तहसील मेंबर हम भी खपल विलेज काउंसिल चेयरमैन भाई और तहसील मेंबर भाई चिचोरा मुख्तार मखसूस नशिस्तुना दा चिकला या बजट पास के लिए कुम नोर तकसीम के लिए तहसील चिकुम मसले रादुनी नोर अंदाज ब ब्यागा से ही चाचना के मख्ची तहसील हुकुम अंदाज चले देच बबे यो स्पीकर जोड़े री सदा कना और सरबा दानोर अराकीन चिदी बजटुना पेश केली नोर आमिर से अब्दुल तफात अस्ता मुशोचरे इनन काउंसिल मेंबरान नहीं जोड़ सली दस तरतीब पता नस्ता नागब इंशाल्लाह तासुबा देर वलगरीबा मख्ची मेंबरान पता सली अबे तब हम तरतीब पता ही भला खबर दगा चे लाकुम जोड़ तोड़ सीधा मख्ची मेंबरान 9 कसान हो जनरल काउंसिलरान बा हरिमन काउंसिल छे देर हो दावरिता जनरल काउंसिलरान चिदी दा बद्री पदको जनरल काउंसिलरान छे चिकुम ज्यादा उठना योसी को विलेज काउंसिल छे आगा बचरमेनी आगा बेतहसील मेंबरी द्रे जनरल काउंसिलरान भाई अयोबा किसानी योबा खवातीन वाल यो या दो मखसूस नशिस्तानी अयोबा नौजवान वाले नदाश पर राजी या ऊंचे चोरा ऊ का सान राजी दाबा दे तासु मेंबरानी दे पारवा तासु खपला का जोड़ा हुआ है सो पर दे द्रे जनरल काउंसिलर आवो छे हुकूमत रो सब पूरी मालूम खबरदार शायद वो तरकीब बदल सीधा हुकूमत पता लगे बिना केदे सिबिया तहसीलान आगा सिकिया काउंसिलरान जोड़ की दी सिदा सुबेदा सनवे चमुटा होता सीधा से मेलियो वो मौजूदा मालूम खबर दादा छे बदलो काउंसिलरान छे कुम दो द्रे जनरल नशिस्तान छे किसान मन सी जोड़े दाय लबला मन सी जोड़ दाय का गडीर उठना वाले नसियो दादरे जनरल चिकुम काउंसिलरानी देश भयो का चिकुम देर उठना योसी पखपल विलेज काउंसिल छे दावा चेयरमैन हमी और तहसील मेंबर हमी हजरत दावत और कहूं जनाब शेखुल हदीस हजरत मौलाना मोहम्मद अनवर साहब था चागा रायसी और तासो मुरसरा मखामक्सी कपनास के बारे में खबर है क्या होता तासो मुरसरा बोलाड़े के संगे तो सौकेती आगा से दिखता नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम लहू मा फिस औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ वहुवल अलीयुल अज़ीम वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदुल्लाहि अलल जमाअ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम देर द्रनो इज़्ज़तमंदो जमीयत मशरानो खुसूसन बेहतासों मुझे अमीर साहब सिक्शी साहब
او د عاملې تجربه کار اراکین زه خو اوس چې میدان چې په خلکو بدیر کړم تاسو مخالفو خلکو کله د یو جنس یا دوه باندې پوښتنې کوي نو دا نه پوهېدلو د وجې نه بیا دوی مخ ما ته راړېږي مینه یې سره په زړه کې که چې کوم مجلس دوی غواړي زه کوم مجلس نه ورځم طریقو مال راځي خو ما سبقونه چې کوم سبق اخیستی ده دغه سیاسي میدان چې به زه هغه سبق درته پېښوم کیدای شي د تاسو عمومه ذهن ټکراو راځي بلدیاتي انتخاباتو موکله مجلس روان ده خدای دې قوم ته صحیح جذبه ور نصیبه کړي خو موږ تاسو ته دې خدای توفیق راکړي ذهن چې نه و موږ تاسو صرف دا کار نه ده چې موږ به بلدیاتي انتخاباتو چې حصه اخلو موږ ذمہواري دا ده چې قوم ناجر ده قوم د انتخاباتو حقیقت پیدلی نه ده قوم د سیاست په حق باندې پوه نه ده ایما دعوه ده کله که قوم د سیاست په حق باندې پوه شله انشاءالله بیا ما یقین ده چې تاسو به کورو چې ناست یو قوم به د تاسو جذبې مطابق فیصلې کوي نو موږ تاسو کوشي دا کار نه ده چې انتخاباتو چې به اسراف موږ به دا ذمہواري کړو او دا به کمی کړو چې پاکستان جوړ شوی تر اوسه پورې موږ قوم ته صحیح سیاست سوچ کوشش خو مو کړی خو کم خو سوچ مو ورکړی نه ده چې کامیاب شوي دي په دا سوچ په څرنګه کوم موږ چې اخلي دې چې یوه تواضع پکارېږي څه پکارېږي تواضع من تواضع لله رفعه الله بل تاسو د اکثر علما یو او که نه یو بیا هغه خلک یو چې د کراچیتوب نه واخله تر اوسه پورې تاسو د علماو خدمت کړی ده په یوې موقع باندې یو مولوي ماته یو تنظیم خبر کوله بېادبي دې معاف کړي او ذهن یې دا راکوی چې ته پلانکي کار ما ته ترغیب راکړه عوامو ته مې ګډې ملایان خو وایي العوام کالانعام العوام کل نو ده ذهن دا و چې دې مطلب دا ده چې د عوامو پرېږده څنګ ته کېږه او ما ذهن دا و چې دا مطلب مشهور ده خو په دې چې عوامو ته به ورځې په دغه ذهن باندې چې دا انعامو غوندې دي غلط ټکی ورته کوي بېځایه لته ورولي ما خوږې خبرې جواب به تریخ راکوي خو لکه انعامو خبرې تاسو هموږه برداشت کړو زه خواته ښځه اوبه ورئ ډاله ورئ دا یې پشکر وایي خدای بیا ورکوي بیا چې په دې چې کامیابه شي بیا نتیجه یې کور خوښي نو تاسو هموږ ته به تنظیم خبرې کېږي څه به کېږي پیغورونه به راکېږي موږ په مړیو ستر سوي یو دا ټکی به تر باندې کېږي خو موږ به دا ذمہواري کوو
چې دا قوم په دې حالاتو چې نور موږ نه تکړه دي راځي چې نو پښتنواله ما جرګو چې پښتنواله مجلسو چې بل موږ تکړه په دې علم په دې دین سیاست ماحول چې دوی کل انام ګوندي نو دا په ذمہواری او بل ټکی موږ کوو علماء ورثه الانبیاء د محمد ذمہواری چې څنګه دا نه پوهې چې تر څو ما پوهې کړی وي دته هر طرز به زه برداشت کوم ما جواب به خوږ یا د جواب بچي نو یو به دغه تواضع خپل دوه دا تواضع سره تعلق ساتي نن متل مشهور ده څه متل ده این کا جواب ایمان دا دعوت چې دا د اسلامي سیاست اعلان نه دا د دین اعلان نه ده دا د موجوده چې تاسو موږ درواغو سیاست وکړئ موږ تاسو دعوت چې موږ درواغو سیاست په مقابله کې لګوي دا د یو پراپګاندا قرآن سبق یہ حدیث سبق او ټول چې په دې حکمت باندې روان دي ان شاء الله موږ تاسو ته د کامیابی څه ذهن دا ذهن جوړول چې د ماته دا ټکای غلط وکړه شریعت ما ته حق را کړی دا چې دغه ټکی وره دته زه جواب ورکړم دغه ټکی وره زه جواب ورکړم دغه ټکی وره دغه ټکی د عمر سپارځای ور زیاتېدل بیا ته ظالم سره دای موضوع ته ظالم سره څه چلېږي ایسے ہے کہ پتا تو چوک تجاوز ہوکی یا با آقا ورکوائی سو شبیا آقا دا چیتا با داوائی چیدائی ناپوئی دا پشتانوائی عربی چیدا فارسی چیدا کوئی جواب جاہرہ باشد خاموش یا تک میدان چیتا سو تیستر ماہرانی خودی سیاست د انتخابات او حقیقت چې کوی نه لري نو دلته جاهي تاسو به ځان هوښیار ګڼو بیا د دې جاهلانه خبرې جواب په جاهلانه نه ورکړئ بلکې داسې طرز به ورسره کړئ چې له ما نه جلا شي که پښتون یو غیرت بیا سوچ وکړي چې ما خو دا طرز و ته خو څه شریف طرز و ډېر ملامت بیا دا ملامتیا इंशाअल्लाह पर भयो माहौल जोड़ी इनका जवाब वक्त सर में को खास कर दे वो कुछ द्रेमा मामला से मशहूर दन सब हुकूक छीने जाते हैं ऐसे मतलब लिए नहीं जाते छीन ना गलत हुकूक दिए जाते हैं छीने और मांगे नहीं जाते अज़लुए शरीयत अज़लुए हुकूक पावर क्या हमारे दादा हक था इधर अभी चेमा सियासत मैदान से कोई करे ना जिधर कोई कवलो माँ माने हक था माँ बगार नहीं हुई अल्लाह पाता सिद्धांत में कोई करे दिए जाते हैं सबक पता सु बकरन वायो उनकी करबनी करंगे वायो तासोए सहाबा शे जख्म अंसल सुशैसल सखर में ये फरियाद के उबोड़ी बल फरियाद के उबोड़ी बल फरियाद के उबोड़ी हम जिक्र करो
उबोवर वाला चीबु ज़ख्मी तवजी उबोवर गई अगे दिबल पर याद वार वेदाय अब दा यकीन सलाच मा उबो हक था तो कि देसी देता लमाना ज़्यादा तकलीफी लमाना मारा पज़रफ कवस अल्लाह की चापा प्रश्न अब सवालिया में बल पर याद है माता मारा बात कवस माता मारा बात अब पर याद बल वार वेदाय अपनी जो स्पार्ट जगह की समावस्ता शेफ की नबी तवजी दुनिया तला कि वापस दुनिया का तला तो दो हालात होचे कि दो तकलीफ हालात से हो जब ये खपल गवानी पचंद जख्मी हक ख्याल वसात है खपल हक ख्याल है कुर्बान ये बदा फैसला अमीर से इशारा करता होगा माँ बता दावई कि माँ विलेज काउंसिल जोर आवरदा तहसील मेंबर दे चेयरमैन दी कच्छ शायद दादी लमानस बल बता दावई कि दादी लमानस अब एक को फैसला मलगरो करी एक पास में फैसला नहीं थी आज उसको जो बात है जो मलगरो फैसले करी मैं इख्तिलाफ शिकार अच्छी इख्तिलाफ रागला है मैं कुरान एला दावा वायो че мушку не таасирче 35 девушка уж 35 village council मातन बाली कदी मोवारी का जशनु मैंने वर्गवास ओ खेरदा कि दर्शी लमाना बलशनु मैंने village council पेदास उसको मैं फैसला मशवरा रुकी अब मुस्तकबिल साल साल चशई इंशाअल्लाह एकदम मानव रवानो कुर्बानी मत कवला पहले जज्बा में बल चपर पर कवला इंशाअल्लाह बेबल आमीन चलाओ मंडस के कहते थे तो इशारा था तो कब वो होगा तो कच्चा लोग ताई मारा जी पर लोग करवाने बस तुझे बस कोर बस आप एक कोर तो बन गया अभी कुछ पर सब रुपए बची चला कोई आले बच्चे लोग कोर होता ला जेब चली बिच्चे वो ना बनो बच्चे कोर तो बच्चे में बिजनेस पर सब जेब की चले वाले आता सुजी तासो वाय दायवे करारी तेरे जिक्र कर करारी ज़ोको तासो पदावी वाय आवाज़ खबर था ज़ोको दूसरी तरह से कराए पाकिस्तान सियासत हुकूमतुना थरा कामयाबी नहीं नसी कौन तेरा मिजाज दी वर्करे चुल पर हुकूमत चलो मुल्क चलो कुछ बच्चे चलो अब हुकूमत तबाही ची बेरूनी कर्जे बना हो बेरूनी लमन सतापर दी दीनी शर्तों न लगी तापर पकाऊं बांधने पे जाए बोझा उसको शर्तों न लगी ओ दुनिया हुकूमतों तब लमन देवीड़ो अब मोश बांधने बोझा चो चाची रुपए ऑस्ट्रेलिया और रुपए दर चाची सब ऑस्ट्रेलिया और सरकार को इंशाअल्लाह का पदस्तान बानी हुकूमतों ने रवान से कि पाकिस्तान नक्शा पिंजो कर दिया है अब दावल तज़मान ने हुकूमतों ने लगे आदि 74 कार तकरीबन वसल 74 और हर काल हर पिंजम का लोबाना मुल्क नज़ुल चला बले चिश्ती रहा मतासो अमूरबा लज्दी कुर्बानी दी सिद्ध कुरान आयतों मिसदाक गलते हो मोबाइल बांधने लसून पे उराजी के खर्चा को ना लसून पर जाए में दिए 10 रुपए करी ना 2 रुपए में जमीयत का बचत करी आमिर तहसील या
यूनियन काउंसिल हल्के ته چې دي بچت کړي بازار چې سودا کو سودا مې لږ کمزوري کړي خوراک وایي خو روپۍ دوه مې دي چې خپل جمعیت کوي دا صفت ته رسېده پیغمبر صلی الله علیه وسلم به چې چندې مطالبه وکړه صحابه به بازارونو ته لاړل پانګیتوب به یې کوی چې دنیاګانې نه وي لکه تاسو موږ سره کېږي بیا به پانګیتوب چې کومه ګټه وکړه څه به یې کور خرچې ته پرېښلې څه به یې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیاسي ماحول روانولو لپاره که جهاد په شکل کې و که مسکینانو سره امداد په شکل کې و بیا به یې هغه چندکۍ جمع کړه بیا به دې غلطو خلکو ته راپېژنده منافقینو یهودو هغو به څه ویل د هغې چندکۍ الله محتاجونه ده هغې به چا ډېره ورکړه دی به یې ویل دا جان په ګرانۍ دا سبق تاسو امر به د خپل جیب نه بچت خپل پارټۍ خپل مشرانو ته یو ماحول جوړول پیغمبر څنګه په دې چې راوړل کړی ما عقیده د تاسو عقیده ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر سره سره خوشته چې شه هغه ماحول نه جوړول غریب صحابه له امداد غوښته څوک وایي چې بیرې روما خلکو خدمت بالا برابر کی زه به آخرت چې د جنت ذمہواري اخلم حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ کېږي څوک وایي چې د ده لښکر اسباب برابر کړي فله الجنه د جنت ذمہواري تاسو امر وکړئ دغه حکمت باندې غریبي ټکر پرېږدو بېوسي ټکر پرېږدو یاد لرو څومره وس مزي چلېږي هغه خپل جیب خرچه کمه کړو الله مو ویني د جیب نه معمولي شی د خپلې پارټۍ د صحیح سیاست په جذبې باندې په دې پارټۍ کې مې نام وسي نه د ملک چې صحیح اسلامي سیاست ماحول په دې پارټۍ جوړېږي چې دا روان شي انشاءالله الله غیرتي ده تا ماته به داسې لارې برابرېږي چې جېبو چې مو کمې نه راځي انشاءالله دنیا به هېروي چې دې غریبي سره دوی دا کار څرنګه چلوي موجوده وخت چې تاسو مخ ته پرېوته اوس ته پته لګېږي اقلام غږېږي زندګیان غږېږي وایي غریبان دغه خلک دي قرباني وال دغه خلک دي کاش چې موږ سره داسې قرباني ولرو خپل والناس وایي ورشه ورسره وه اوس په دغې لګېږي چې دا خانقاه بیل راوړو بېحیایي وه عمران ورته یې خطره د مولیان دي ګوره چې ورته یې چې شی دي لس قسم او ورته یې لس ټکي که یو د چیک سره یې که نه یو څو ټکي یې وکړل بس بیا موږ له مخه بس بیا په موږ باندې راغلی کیسه ترای ما ته فکر سره مې په انګریزي شولي سره و زه به یې بدله کړم مطلب مې څه سره مطلب مې دا نه تواضع به په دې وټو چې خپله دوی به تېز درته کوي ته به ورته یې ځې تا خیر غواړه خیر دې ته که بد راته وایې ته ووایه خو زه به دې بیا څه غواړم خپل حق په شاته کړه د مسلمان ورور حق په مخکې کړه خپله ذمهواري به کمزوري ګڼې چې ما چې کمزوري ده چې ما له عوامو ته ما له تبلیغیانو ته ما ملګري تبلیغیانو ډېر کړي وو د سیاسي حقیقت ذوق ورکړی چې کمي ګڼې بیا چې هغه وګڼي چې ناپوه ده ناپوه خو هغه غلط یې ویلي کړه غلط بدن ته باندې شي کوشش به دا کوو چې موږ بل چا حق له ما نه ورمخ شي ته به بل څوک مخکې کړې ته به تا چې کېږي دا یو څو خبرې مې درته وکړې
माता देखता है हमारे टोल तो हिटर अब देखता है गलती मनो बहनो हो सही उसूल को देखते मने की तो फिक्र नसीब की वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल people parte wala ka wazir azam mufti terda dawr chinas to biya chang tanas doi mulla bumi sarle imran do haysiyat aur qadar nasta civil council chairman jo haysiyat हम इसी वजह से यानी लोगों ने जो पढ़ने क्लास वर्गी कुछ करना का वही चल रहा जी क्लास अब तो तजर्बा दा तदफ्तर में एक्सरसाइज हो लगे दा ये ना सरा कवाल अस्सलाम वालेकुम Alhamdulillah,